په دې ډیجیټل او ټیکنالوژي دنیا کې سایبر سیکیورټي امپورټنس ډیر سیوا شوی دی. سایبر سیکیورټي ډیر خلک نه پیژني او پوښتنه کوي چې دا څه ته ویلی شي. په اسان الفاظو کې زه تاسو کوم سایبر سیکیورټي دا د دوو الفاظو نه جوړه شوې ده، سایبر اینډ سیکیورټي. اوس د سایبر څه مطلب دی؟ سایبر مطلب دا دی چې هر هغه ډیوایس یا ماشین یا سیستم چې هغه ډایرکټلی کنیکټډ دی د انټرنیټ سره. دویم راځي سیکیورټي. سیکیورټي مطلب خو هر څوک پیژني، محفوظ ساتل. مطلب ستاسو ډیوایس دی یا ماشین سیستم دی یا ستاسو امپورټنټ ډیټا ده او هغه ستاسو نه غواړي چې دا ان اتورایز اکسس بل ته د دې میلاو شي، یعنی د بل د ان اتورایز اکسس نه ستاسو دغه ډیټا یا ماشین یا سیستم هغه محفوظ وساتل شي. دې ته ویلی شي سیکیورټي. ان اتورایز مطلب دا دی چې دغه کس ته د حق نشته دی چې ستاسو سیستم یا ډیټا ته هغوی اکسس وکړي. فار ایگزامپل ستاسو موبایل دی، تاسو نه غواړئ چې بل ناشنا کس دی راشي او ستاسو موبایل دی راواخلي او په دې کې ستاسو ډیټا هغه وویني یا اکسس ورته وکړي. دا تاسو نه غواړئ. نو سیکیورټي دپاره تاسو خپل موبایل باندې پاسورډ لګوئ. نو دې ته ویلی شي سایبر سیکیورټي، یعنی ستاسو څه څیز هغه انټرنیټ سره کنیکټډ دی او د هغې ستاسو سیکیورټي کول غواړئ، نو دې ته ویلی شي سایبر سیکیورټي. سایبر پشتو ستاسو لپاره راوړی دي فری کورسز د سایبر سیکیورټي، هغه هم په پښتو ژبه کې. تاسو به راشئ سایبر پشتو ویب سایټ ته. سایبر پشتو ویب سایټ کې به تاسو سټارټ یور کیریئر ان سایبر سیکیورټي ناو باندې کلیک کړئ. تاسو ته به یو داسې پیج اوپن شي چې په هغې کې به کیریئر پات ان سایبر سیکیورټي دا به تاسو ته ښودلی کېږي. سټپ بای سټپ تاسو سایبر سیکیورټي لیول 1 لیول 2 لیول 3 داسې تاسو سټپ بای سټپ ټول کورسز هغه کتلی شئ. نو خوشخبري خبره ده چې سایبر پشتو تاسو لپاره دا کورسز مزید نور هم مخکې اډوانس طرف ته بوځي او نور به هم انشاءالله نوي کورسز هغه تاسو ته راوړي. لاندې کمنټ سیکشن کې یا ډسکرپشن کې به تاسو ته لپاره لینک ورکړی، هغه لینک نه هم تاسو دا جوین کولی شئ او فری تاسو ځان په دې کې انرول کولی شئ.